ها دا یو سوال کړی دی، وی زه سامانونه اخلم او خرڅوم تجارت کوم، او اکثر د بازار یعنی کوم چې معروف بازاري دا غین زه بهر ناسم او د خپل سامانونه خرڅوم، نه چې کوم چې خلک نه نوځي دې د قضیه سره ناسم او سامانونه خرڅي، خو چاره ته دا وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې قسمه کار نه منع کړی ده چې دا خبره به صحیح یو کنه. اول خو دا دلالت کوي د دې رور په دینداري باندې، ځکه چې نن سبا هغه دور دی غالبا چې رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث کې ویلي چې داسې وخت به راشي چې د خلکو هم او غم او سوچ به صرف دقیقې پیسې جمع کړم، دې ته به نه ګوري چې حلال دی او که حرام دی، او په داسې وخت کې یو سړی داسې مسلې ته پوس کړي. جواب د دې مسلې دا دی چې د بازار په دروازه باندې سامان خرڅول زه به تعبیر داسې وکړم، پوه شو که د بازار دروازه، د بازار دروازه څه مطلب شو؟ د ننوتو ځای په دغه ځای باندې سامان خرڅول جایز دي. دته چې چا دا مسله بیان کړې ده هغه په مسله نه دی پوه شوی. مسله دا ده چې حدیث کې منع راغلی ده چې رسول صلی الله علیه وسلم اغستونکی منع کړی دی د دې نه چې بهر د بازار نه چې څوک راځي سامان خرڅي تاسو ته سامان بهر مالی. بهر د بازار چې څوک سامان خرڅي راغی سامان خرڅي تاسو ته په لار کې سامان مالی به یې مکوئ. دا مسله کې دي چې اکثر خلک اول پیروي او دا دلیل یې په دې باندې چې مونږ د دین نه څومره لرې پاتې شو، حالانکه دا ډېره اهمه مسله ده. حدیث کې دا راځي عبدالله بن عمر حدیث ته په صحیح بخاري کې دی رسول صلی الله علیه وسلم وی سامانونه ما اخلی حتی یهبط بها الى السوق، تر څو چې دا سامانونه بازار ته را دننه کړی شوي نه وي. او حدیث کې داسې راځي امام بخاري راوړی عبدالله بن عمر دی دام وی موږ به داسې کار کوو چې د بهر نه چې به دا کوم خلک راتلو خوراک به یې خرڅو سامان به یې راوړو، نو موږ به ورسره په لاره کې میلاو شو، یعنی بازار ته به را رسېدلي نه وو، موږ به ترې په لاره کې سامان واغستو. فنهانا النبی صلی الله علیه وسلم، نو رسول صلی الله علیه وسلم موږ ته دا کار به نه کوئ حتی یبلغ به سوق الطعام، چې دا خوراک کله هغه بازار ته ورسي کوم بازار کې چې خوراک خرڅېږي هلته بیا اخلي. حکمت به په دې کې صحیح بارک الله فیک، زار او قربان د دې خیسته شریعت نه څومره خیسته دین دی چې زره برابر په چا باندې ظلم نه مانی. نقصان دا دی لکه اوس ګوره د بازار نه بهر تر ووتې د بازار نه بهر او زه دې ولیدم ما سامان ځان سره راغستی راوړم بازار او ته ماته ویې راخرڅې نه، زه به ویره خرڅوم، زه به صحیح شو دا یو ډبې ماله په 5 روپۍ راکړه. یاره زه 5 روپۍ زه بیا هم څه لږه ډېره فایده 5 روپۍ زه صحیح شو 5 روپۍ ستا شو بازار کې دا په لس خرڅېدو، خو زه بازار ته پورې نه خوتم او زه د بازار د ریټ نه خبر نه یم، خو ده راته ووی یاره ما باندې راخرڅې نه ما به خرڅ کړو تاوان ما وکړو. شریعت دا نه غواړي چې دا تاوان دی وشي، خو دې ورور چې کوم سوال کړی دی او د دې چې کوم حال دی نو ظاهر دی چې دا جایز دی. ولې؟ ګوره چې یو سړی ټول عمر د بازار په دروازه کې ناشي او یا خلک راځي او دغه بازار په دروازه کې کینی او سامانونه خرڅي، نو د بازار د دروازه هم بازار شو که نه؟ بازار نه شو دا دروازه کې چې دومره ګڼه جوړه دوی به د نریټه نه خبر خبر دي. بله مسله هغه دا ده کوم سړی چې دروازه کې ناستې او دا د روزمره طریقه د سامان خرڅوي، دې د هغه سړي په شان دی چې لرې نه راغلی دی د بهر نه او په لاره کې ورسره یو سړی میلاو شو سامان یې ته واغستو نه، دې خو روزانه د قضیې کې ناستې د هر څه نه ښه خبر دی، نو دې کې دغه څه مسله نشته. ښه بله مسله هغه دا ده، دا ډېره اهمه مسله فرق دی.
الته رسول الله صلی الله علیه و سلم وی چې سړی په لار کې روان دي د سامان مال ا سړی را روان دی بازار ته کومه دي سامان واغستو دلته دا سړی په خپل مرزي بازار ته نه نه وځي دروازه کې نه استه نو فرق دی په دې کې باقی کنه پوه شو به تاسو هغه خو را روان دی چرته ور نه وځي بازار ته خو ما بازار ته پرې نه خو ما ته الته سامان واغستو او دې څه کوي دی خو په خپل مرزي دغه ځی کې ډډه لګولې ده نو معنی ده چې په خپل مرضی دا کار کوي نو بیا پکې سحرج نشتی.